أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. د ننګرهار ولایت د خوګیانو ولسوالۍ خویندو او ورونو په ځانګړي ډول د زاوه، وزیر، بربیار، کوزبیار، ارغچ، قیلغو، کګه، مملا، لوخی او ادوړ یا ادور کلیو او د نورو کلیو چې ما یې نمونه نه دي اخیستي، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. تاسې دیارلسمه شمېره ولسوالۍ یاست چې په تاسو باندې غږ کوم. د دې لپاره چې د افغانستان هر ولسوالۍ او هر کلی ځانګړی دی، نو له همدې امله په تاسې باندې په ځانګړي ډول د خوږیانیو ولسوالۍ ځوانانو باندې غږ کوم. تاسې چې دا ویډیو ګورئ، دا ویډیو ستاسو لپاره دی، که تاسې کار لرئ او که کار نه لرئ، که تاسې ښار کې اوسیږئ او که کلي کې اوسیږئ، که تاسې افغانستان کې اوسیږئ او که بهر، که تاسې تعلیم لرئ او که نه یې لرئ، که تاسې پخوا کوم مقام درلود او کومه نه درلود، او که تاسې اوس پیسې لرئ او که نه یې لرئ. افغانستان د یو هیواد په توګه او همدغه شان زموږ ولایت، ولسوالۍ او کلی کیدای شي ډېرې ستونزې ولري چې موږ نشو کولی چې دا ټولې ستونزې حل کړو، خو موږ ټول باید دغه یو سوال ځواب کړو: موږ د خپل کلي، ولسوالۍ، ولایت او بالاخره افغانستان لپاره څه کولی شو؟ او یا داسې پوښتنه کولی شو: آیا موږ د خپل کلي، ولسوالۍ، ولایت او بالاخره افغانستان لپاره کوم کار هم کولی شو او که نه؟ لنډ ځواب یې دا دی چې هو، کولی شو. اوږد ځواب به یې اوس درته ووایم. په هره ولسوالۍ کې او له هرې ولسوالۍ نه موږ داسې خلک لرو: ډاکټر صاحب، انجینیر صاحب، ډګروال صاحب، جنرال صاحب، سارنوال صاحب، قاضي صاحب، معلم صاحب، سرمعلم صاحب، مامور صاحب، مدیر صاحب، رئیس صاحب، معین صاحب، وزیر صاحب، سلاکار صاحب، آغا صاحب، خواجه صاحب، اخونزاده صاحب، پاچا صاحب، قماندان صاحب، مشر صاحب، د مشر صاحب زوی، د قوم مشر صاحب، کلانتر صاحب، ملک صاحب، قریادار صاحب، وکیل صاحب، منشی صاحب، اقتصاد پوه صاحب، د زراعت متخصص صاحب، سوداگر صاحب، دکاندار صاحب، صراف صاحب، حاجی صاحب، مولوی صاحب، شیخ القرآن صاحب، شیخ الحدیث صاحب، مولانا صاحب، پیر صاحب، مرشد صاحب، مرید صاحب، زوار صاحب، کربلای صاحب، به هر کس دکړو والا صاحب، ادیب صاحب، شاعر صاحب او داسې نور. دا خلک مې چې اوس یاد کړل او یا داسې خلک چې داسې القاب ونه لري په هر ولسوالۍ کې شتون لري. د القابونه ورهاخوا داسې خلک هر ولسوالۍ او کلي کې شته چې دا القاب نه لري، خو د خپل کلي او ولسوالۍ لپاره مخلصانه او صادقانه د خدمت نیت او هوډ لري. څه وکړو او له کوم ځای نه یې پیل کړو؟ د هغو خلکو یو لست جوړ کړئ چې تاسې پوهیږئ چې ستاسې ولسوالۍ او کلي لپاره یو څه کولی شي. پام مو وي چې داسې فکر ونه کړئ چې یوازې د مالدارو او پیسهدارو خلکو لست جوړ کړئ، بلکې د هغو خلکو لست جوړ کړئ چې ستاسې کلي او ولسوالۍ ته د مرستې لیوالتیا ولري. د دوی د اړیکې شمیرې ومومئ او اړیکه ورسره ونیسئ. هغوی ته ووایئ چې تاسې غواړئ یو واټساپ ګروپ او یا هم مسنجر ګروپ جوړ کړئ. پس له هغه نه یو یو کس دې ګروپ ته اضافه کړئ او دغه سوال یې مخې ته کیږدئ چې آیا موږ د خپل کلي یا ولسوالۍ لپاره څه کولی شو؟ کیدای شي دوی د پورتني سوال لپاره کوم ځواب ونه لري، او دلته تاسې کولی شئ ورته خپل پلانونه مخې ته کیږدئ. دې ټکي ته مو ډېر پام وي چې له ډېر کوچني کار او نظر نه پیل وکړئ. دوی ته یې تشریح کړئ چې تاسې د دوی پیسو ته اړتیا نه لرئ، بلکې د دوی ژمنې او اخلاص ته ضرورت لرئ. دوی ته ووایئ چې تاسې یو ځای د کارونه کولی شئ. هر یو تن ستاسې د کلي یا ولسوالۍ نه چې بهر کې اوسیږي، د یو ډالر په اندازه د میاشتې د یو غریب ماشوم قرطاسي مصارف په غاړه واخلي، او یا څو تنه هر یو ډالر جمع کړئ او د خپل کلي د ښوونځي مارکر یا تباشیر مصرفونه ورکړئ. که هر یو تن د میاشتې لس ډالره جمع کړي، دې سره د یو ماشوم د یوې میاشتې د ریاضي، انګلیسي، کمپیوټر کورس فیس ورکولی شي، او یا کولی شي په دې باندې د ښوونځي د یو مات شوي هنداره بیرته ورغوي، او یا یو ټولګي لپاره سپینه تخته او یا توره تخته واخلي، او یا هم د یو صنف لپاره د اوبو ترموز واخلي. $50 سره کولی شي د یوې کورنۍ مصرف ورکړئ، او په مقابل کې هغه غریب کورنۍ نه وغواړئ چې خپل ماشومان ښوونځي ته ولیږي. داسې نور کارونه هم شته چې تاسې خپل کلي لپاره کولی شئ چې مالي سرچینو او یا پیسو ته اړتیا نه لري.
د بیلګې په توګه تاسې کولی شئ چې د خپلې ولسوالۍ ځوانانو سره مرسته وکړئ چې بورسیو ته نوملیکونه وکړي. تاسې ورسره مرسته کولی شئ چې هغوی خپلې سی وی ګانې سمې جوړې کړي. ستاسې د ولسوالۍ د زراعت متخصص کولی شي ستاسې د ولسوالۍ بزګرو سره مرسته وکړي چې د کرلو نوې لارې چارې زده کړي. ستاسې د ولسوالۍ هغه ډاکټر چې بهر کې اوسیږي کولی شي ستاسې د کلي یا ولسوالۍ ډاکټرانو سره د درملنې او تداوۍ نوې لارې چارې او نوې او ارزانه ټکنالوژۍ شریکه کړي. تکړه استاد کولی شي چې نوي او ځوانو استادانو ته د خپل تدریس تجربه او ګټورې لارې چارې شریکې کړي. د رضاکاره کار د پیل او د دې لپاره چې ښې پایلې ولري لاندې ټکو ته مو پام وي. تمه مه لرئ چې زرګونه او یا سلګونه او یا هم لسګونه کسان ستاسې رضاکاره کار سره یو ځای شي. تمه مه لرئ چې یو ځل خبرو سره به خلک ستاسې سره یو ځای شي. د ډیرو نه کیږي، دا سخت کار دی، نتیجه نه ورکوي، شکونه او داسې نورو خبرو سره به مخامخ شئ. څو ورځو، اونیو او میاشتو کې د پایلو تمه مه لرئ. په کمیت او شمیرو تمرکز مه کوئ، په کیفیت باندې تمرکز وکړئ. هر چا ته په بار بار او په تفصیل سره خپل کار او پروګرام تشریح کړئ. که تاسې بیا هم د کوم سوال لپاره ځواب ونه موند، مونږ سره خپل سوال شریک کړئ او مونږ به هڅه وکړو چې ځواب ورته پیدا کړو. افغانستان کې مونږ تقریبا 400 ولسوالۍ لرو. که هر څوک خپل ولسوالۍ کې هر کال یو کس د تعلیم زمینه برابره کړي، نو مونږ به د کال پای کې 400 ډیر د زده کړو څخه برخمن خلک ولرو. که مونږ وکولی شو په هر ولسوالۍ کې 10 تنو ته د تعلیم زمینه برابره کړو، نو د کال په پای کې به د ټول افغانستان په کچه 400 د تعلیم څخه برخمن خلک ولرو. که مونږ هرې ولسوالۍ په کچه یوازې یوې ښوونځي ته د قرطاسیه ورکړو، نو د کال په پای کې به 400 ښوونځي د قرطاسیې ستونزه ونه لري. که مونږ هرې ولسوالۍ کې 10 تنو ته د راتلونکي لپاره هیله ورکړو، نو د کال په پای کې به 400 تنه هیلهمن او مثبت انرژي والا خلک ولرو. یو مشهوره وینا ده چې وایي د زرګونو کیلومترو سفر یو قدم سره پیلیږي. مبارک مو شه، تاسې رضاکاره کار لپاره لومړی قدم د دې ویډیو په لیدو او د دې چینل په سبسکرایب کولو سره اخیستی دی. ډیرو ورو خو هره ورځ کار سره مخه ته لاړ شئ او باور به مو نه شي چې 50 کلونو کې څه لاسته راوړنې به ولرئ. له نیکه مرغه چې مونږ په افغانستان کې خیر غوښتونکي او رضاکاره ټولنې او شخصیتونه لکه ډاکټر صاحب رمضان بشر دوست، وکیل صاحب سید احمد سیلاب، عطا بنسټ، قمر بنسټ او داسې نور لرو. تاسې به څه احساس ولرئ که تاسې د خپل د کلي او ولسوالۍ راتلونکی رمضان بشر دوست او یا هم سید احمد سیلاب واوسئ؟ هغوی ډیر ښایسته کارونه کوي او تاسې هم کولی شئ. هغوی ډیر ګټور کارونه کوي خو هرې ولسوالۍ او هر کلي ته نشي رسیدلی. نو راځئ چې یو شخص، یو کلی، یوې ولسوالۍ او یو ولایت ته په یو وخت کې کار وکړو. دا چې زه مالداره او پیسه داره نه یم چې د افغانستان هرې ولسوالۍ لپاره ډېرې پیسې ورکړم، خو زه دغه یوه یورو په ډېر اخلاص او مینې سره ستاسې ولسوالۍ لپاره دلته جلا کوم او ځان سره ایږدم. کله چې تاسې خپل ولسوالۍ کې رضاکاره کار پیل کړ، نو هیله کوم ماته احوال راکړئ چې دغه یوه یورو تاسو ته ولیږم. خدای دې نه کوي چې زه ستاسو ولسوالۍ باندې ملنډې نه وهم، مګر خپل وس مطابق او په ډېر مینې او اخلاص سره دغه یوه یورو رضاکاره کار لپاره درکوم. نو تاسې څومره خپل ولسوالۍ او کلي لپاره برخه کوئ؟ د دې لپاره چې دا پیغام ډیرو خلکو ته ورسیږي، هیله کوم دغه ویډیو خوښه کړئ، نورو سره یې شریکه کړئ او دغه چینل سبسکرایب کړئ. که تاسو پوښتنې، نیوکې، وړاندیز او یا هم کومه خبره لرئ، نو د دې ویډیو لاندې ما سره شریکه کړئ. زه به یا ستاسو کامنټ ته هماغه ځای کې ځواب ووایم او یا هم یو ویډیو کې ځواب درکړم. که ستاسو ولسوالۍ لپاره مې تر اوسه پورې دغه شان ځانګړې ویډیو نوي جوړه کړې، نو مهرباني وکړئ لاندې معلومات کامنټ کې ولیکئ. د ولایت او ولسوالۍ نوم لږ تر لږه د 50 مهمو کلیو یا سیمو نومونه. ډیری خلک دغه ولسوالۍ کې په کومه ژبه خبرې کوي. تر بلې ولسوالۍ پورې د خدای په امان. بلې ویډیو کې ستاسو د لیدو په هیله. دا ویډیو په هیڅ ډول سیاست او کوم سیاسي حرکت سره تړاو نه لري. دا یوازې د رضاکاره موخو لپاره جوړه شوې ده.